سلام علیکم یلی احترامات ملګرو او درېمان امید سٹور کې حساس بچاشه جناب نن موږ راغلی یو هومي فارما عابد هومي فارمسي کومه دي دي مختلف پروډکټ ته کړی دي موږ سره ونه سه هم ناس دي دي سره خبرې تر کو د مختلف پروډکټ والی سره جناب موږ سره سي جی جی عابد صاحب اور خو تاسو موږ ډېر شکر یاد کوم تاسو موږ سره راغلو عابد هومي فارما ته په خلکو د ظاهر اوس د کوم پروډکټ مې جوړ کړی دي دي حواله سره مو د معلومات ورکړو دګي اورانه چې کوم د اویل گرین هوم کې د کنټرول هروای دا چې د ویښتانو چاڅه کې سم مسله وي خشکی وي خراب وي په سر کې دانی وي ویښتان یې ورزې دي که ځکه مسله وي ویښتان د وسري وي او د سر د دې دماغ کمزوري وي یا داس کمزوري وي هغه د پر اډر مفید دي بهترین دي او د سر میډیسن هم دي ټابلیټ هم دي ډراپس هم دي نو که چاته ضرورت وي هغه د مو میډیسن هم تجویز کوم مسله هغه مسله کم وي نو صرف اویل ورکوم او په دې کې بیا دا د دردونو اویل دی د سره چې د درد ولا ځای مله شو کې د درد ختمي کې ور سره او په دې کې چې کوم بیا دا غو پروډکټ دی دا د ازو مله ستلا دی چې مردانه چاته کمزوري وي د پټو وغیرہ او ټیډا پم وي نو هغه د سره ختمي دي او په دې کې بیا ګلیسرین دی او دې کې موږ سره سکرپټ چې کوم پیشنټ باډي سکرپټ کوم جلد دی هغه موږ جوړ کړی دي هغه د ریسرچ سٹارټ دی هغه موږ پیکینګ نه کړې نو دا جی بالکل یو ريجستره کمپنی دی عابد هومي فارما او دا ټول هومیو میډیسن او قیمتي جړی بوټو نه دا تیار شوی دي نو د دې کې د جلبم ان شاء الله رسی هغه بن رزل لانګ شي هفته نیمه کې نو ان شاء الله زدا یو بهتري پروډکټ او تاسو بیا ډیر شکریا اخر کې دا کوم چې تاسو راوړو به سره د فهم د دا ظاهر شي او کدا چې موږ نه غوړی کلینیک ویزیت هم کولای شي او په سکرین باندې نمبر شو دی هغه کې موږ سره رابطه هم کولای شي واتس اپ هم کولای شي لاندې کوم واتس اپ بټن دی هغه باندې کلیک کی موږ سره واتس اپ په تر باندې مو اسسټنټ سره رابطه هم کولای شي او دین علاوه کلینیک تاسو ګرځین او مو کلینیک رحمان هم رحمان هم په کلینیک ملک مارکیټ سامان روډ هم ګو موبایل نمبر 0332 44 24 ا دین هر کر په دې پروډکټ حواله سره مو فواید حواله سره هر یو پروډکټ مې بلا بلا مو خپل ویډیو جوړی کړی دي او په دې پیج کې ډاکټر عبد الرحمن پیج عبد هم په دې میډیسن پیج په دې پیج کې هغه فرتی دي هغه مثال دا ویډیو کوم دي دا وګوري او هر یو پروډکټ حواله سره فواید حواله سره ار یو پروډکټ پواید حواله سره د ویډیو ګوري لاغو ته ار یو پروډکټ د پواید معلومات وشي د ریکې استعمال او نور پواید هغه خبر شي او دی پرایس سره دی آنلاین ویډیو څه سره کار تاسو کا چوک تاسو آنلاین اړه کې د دی پرایس جی مو بالکل مناسب دی خیدای د دی متبزات تر کلی د خلک راتلو زی هم په 20000 15000 باندې پروډکټ استعمال کو کاری ولا کو دوخا وشوره سره نو د دی میډیسن سره مکمل کوم کورس ته 45 دن کورس هغه سره 3000 روپیه پرایس دی دا هم ډیلیوري بالکل فری دی کبه کلینیک تاسو ګرځو نو بیا هم ډیلیوري کوم چارجز دی هغه به موږ سره ډیسکاونټ کوم چې خپل راوشي چې کبه به بالکل فری دی او د سره سره نور څه کوم پروډکټ دی د ټولو مناسب پرایس دی او آنلاین سره هم ډیلیوري سره به خپل پرایس باندې وي کلینیک تاسو ګرځي تخلیق وکي هغه به چې کبه هم فری وي او هغه سره به ډیسکاونټ هم ان شاء الله او د دې تاسو اډرس وغیرہ لکه موبایل د آنلاین چوک څه طریقه کا دی ایزی پیسې وغیرہ وغیرہ دا جی آنلاین موږ سره داسې ترتیب شته دا باندې موږ د کې شو او د سیس باندې د پر باندې د باندې موږ د کې شو نو زموږ نمبر په سکرین باندې شو وی پتا په سکرین باندې شو وی کلیک تاسو پلیز وکړی او آنلاین موږ ته کوم کې یو ورته مې میسج کړی خپل پتا او اډرس او خپل نوم دا به تر ولې دی هغه ته بده دین پرسته مې دی او جنا دا وسره هم یو فیدې ک پروډکټ دی کدا هم دا وغیرہ وغیرہ یہ پدې دا جی بالکل دا مو څه کوم جوړ کړی دي د کی خالص قیمتي جړی بوټو آیل موجود دي او هم یو زیات موجود دي دا نو اسکی هغه نه تیار شوی دي بالکل دا یو کافی عرصه سره مو ریسرچ وکړ په دې باندې نو هغه نه پس مو تیار کړی دي ماشاءالله ډېر بهتري ریزلټ ده پہلا دا مو کلی کې مریضانو ته ورکول نو هغه ماشاءالله ډېر بهتري ریزلټ راو کافی کا سالو نه مو ورکول نو بیا مو سوچ وکړ چې د خلکو تلګه پیدا نورم ملو شي نو بیا مو دې یو کمپنی یو پروډکټ نوم ورکړ ریجستر وکړ نو دا ټول پروډکټ مدي چې تیار کړی دي ان شاء الله مزید به نورم رسیدي چې پروډکټ او دی پرایس د دې پرایس بس مختلف دي او ان شاء الله هغه موږ سره میسج وکي نو دا کافی دي اوس کوم دي چې شروع شو نو دا ویډیو به سره وګدای شي او مناسب ډیسکاونټ سره به ان شاء الله دا ملي اجنا دا موږ سره اپ دې هومي فارما اونر موجود دا مکمل ډیټیل تاسو وکړه نو زاپ درمان تاسو عزت وړاندې تر بلیډو کوي دلته یالا